د سلام په وړاندې کولو موزه حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو ته راغولم. سلګونه پاکستانی وسلوالو نن د نورستان ولایت په پولیسه کامدیش ولسوالۍ برید کړی او څو کلي ویجاړ او هستوګنځایونو ته یې اور ورته کړی. سیمه ییز چارواکي وایي دغو نښتو کې لسګونه تنه وژل شوي، خو له وختو زیانونو یې کره معلومات په واک کې نشته. داسې چې پاکستاني چارواکو بیا پاکستان ته له افغانستان څخه د ترهګرو له ننوتو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته ګیله کړې. د نورستان ولایت سیمه ایز چارواکي د دغه ولایت پر کامدیش ولسوالۍ د سلګونو پاکستاني وسلوالو له برید څخه خبر ورکوي. د نورستان والي وایي چې دغه برید نن سهار د پاکستان د خاورې د دغه ولایت پر کامدیش ولسوالۍ پیل شوی او تر ناوخته یې دوام درلود. لومړنۍ شمېرنې ښیي چې په دغه نښته کې 40 تنه بریدګر او 15 تنه افغان پولیس وژل شوي دي، خو د جګړې د دوام له امله د ملکي وګړو له مرګ ژوبلې څخه کره شمېره په واک کې نشته. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې پاکستاني چارواکو د افغانستان د خاورې هغه هېواد ته د ترهګرو له ننوتو څخه خبرې کولې. په وروستي مورد کې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د پاکستان استازي له دغې موضوع څخه شکایت کړی او د امنیت له شورا څخه یې غوښتي چې د دغه کار مخنیوی وکړي. له دغه شان پیښو څخه مخنیوی یو اړین امر دی او په افغانستان کې د ترهګرو په امنه پټن ځایونه باید لمنځه ولاړ شي. خو د هېواد امنیتي چارواکي دغه ادعا په کلکه رد ویلي دي چې له افغانستان څخه پاکستان ته د ترهګرو د ورتلو په اړه هېڅ شواهد نشته. نه تنها مردم افغانستان بلکې تمام دنیا هم به ای باور است که پناهای اصلی پناهگاه های تروریزم و طالبا و حقانی در پاکستان در وزیرستان شمالی و نظام رهبریشان در کویته هست. بدون شک جز از برنامه های رسانه ای و تبلیغی شان است و جز از جنگ روانی شان است. فکر می کنم که بیشتر می خواهیم که از آن مردم افغانستان و غرب اینا با این اظهاراتشان مخصوص بسازن تا ای که همون علامتی ها و همون مشکلات رکونا در قبال مبارزه با تروریسم دارن قسمی پنهان بکنن. پاکستان تل د افغان امریکایي چارواکو لخوا له ترهګرو څخه پر ملاتړ او د طالبانو او القاعده ډلې پر پیاوړتیا تورن شوی دی. اوس له دې ټولو سربیره د پاکستان ادا په داس حال کې مطرح کیږي چې د القاعده ډلې پخوانی مشر اسامه بن لادن د تیر کال مې میاشتې په دویمه نیټه د بټ آباد په یوه پوځي ښارګوټي کې د ځانګړو امریکایي سرتیرو لخوا ووژل شو او په وروستي مورد کې د القاعده دویم شمېره کس ابو یحیی الليبي هم پر شمالي وزیرستان د بي پیلوټه امریکایي الوتکو د برید په پایله کې وژل شوی دی. د افغانستان او هند د بهرنیو چارو وزیران د افغانستان د ټیکاو په مخه د خصوصي څانګو له لورې پر پانګونې ټینګار کوي. د هند د بهرنیو چارو وزیر د هند له ټولو خصوصي کمپنیو په افغانستان کې د پانګونې غوښتنه کوي. خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایانده هم د نوې ډیلي له غونډې په هرکلی په افغانستان کې له خصوصي پانګونې سره د امریکا د مرستې خبره کوي. د نړۍ د څه د پاسه څلوېښتو لویو شرکتونو په ګډون د افغانستان لپاره د مرستو د جلب په موخه په نوې ډیلي کې جوړه شوې غونډه پای ته ورسېده. د افغانستان او هند د بهرنیو چارو وزیران ټینګار کوي چې خصوصي شرکتونه باید په افغانستان کې خپلې پانګونې زیاتې کړي. د هند بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د خصوصي شرکتونو د پانګونې پر زیاتوالي له ټینګار سره دغه امر له 2016 کال وروسته په افغانستان کې د ټیکاو د ټینګښت په برخه کې اغېزمن کړي. موږ تاسې وړاندیزونو ته اړتیا لرو څو د بهرنیو ځواکونو د وتلو، ناامنیو، بې ټیکاوۍ او بهرنیو لاسوهنو په اړه اندېښنې کمرنګه کړي. له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل نه باید په دغه هېواد کې له سیاسي بدلون سره مل او واک ته د بنسټپالو د رسېدو لامل شي. موږ خپل منځي ګټو پر بنسټ اوږدمهالو پانګونو ته اړتیا لرو. له دې وړاندې هم هند ژمنه کړې وه چې د افغانستان د پراختیايي پروژو د پلي کولو او بیا رغونې برخو سره د 2 میلیارد ډالرو مرسته کوي. د دغه هېواد د بهرنیو چارو وزیر هم دراز د امریکا، اروپا، هند، چین، جاپان او سعودي عربستان د شرکتونو غوښتي څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. په همدې حال کې د افغانستان د قانونو وزیر وحید الله شهرانی د 10 میلیارد ډالرو په ارزښت د اوسپنې د ویلې کولو، برېښنا او قانونو په برخو کې له څو ګډو شرکتونو سره د هوکړې له لاسلیک کولو خبر ورکوي.
اوس مهال موږ د دغه تړون په اړه د خبرو وروستي پړاو ته رسېدلي یو. په خوښۍ سره باید ووایو چې د جولای میاشت په وروستیو کې به دغه هوکړه لاسلیک کړو. اخو بیا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویانده د نوي ډلي د غونډې پایلې مثبت کړي وایي چې دغه غونډه افغانستان لپاره له بریاو ډکه وه. دغه غونډه ټول تال بریالی وه او زه په افغانستان کې د امریکا او هند د شرکتونو په ګډون ټولو شرکتونو ته د سوداګریزو ګټو زیری ورکوم، داسې چې د افغانستان د پیاوړتیا او زرغونتیا لامل کیږي. په دغه غونډه کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کړی چې نوموړی په افغانستان کې د خصوصي پانګونو د پیاوړتیا په اړه د نوي ډلي لاسته راوړنې د ټوکیو غونډې ته وړاندې کوي. ټاکل شوې ده د ټوکیو غونډه د جولای میاشتې په اتمه نیټه د جاپان په پلازمینه ټوکیو کې جوړه شي. نړیوالو بازارونو کې د نشه یي توکو د بیو لوړیدل او د سعودي عربستان د پاچا ملک عبدالله مړینه. د افغانستان د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت او ملګرو ملتونو د نشه‌یي توکو او جرمونو پر وړاندې د مبارزې اداره په نړیوالو بازارونو کې د نشه‌یي توکو د بیو له لوړېدو اندېښنه لري. د افغانستان د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت چارواکي وایي په نړیوالو بازارونو کې د نشه‌یي توکو بیې دوه همره لوړې شوې او دغه چاره به افغان کروندګر د کوکنارو کرکیلې ته وهڅوي. ورته مهال د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت بیا له دغو توکو د مخنیوي له تابعو هم خبر ورکوي. په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې ادارې د نړۍ په بازارونو کې د نشه‌یي توکو د بیو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې. د افغانستان د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت وایي چې نباتي آفت د دې لامل شوی څو په افغانستان کې د تریاکو حاصلات 50% کم شي. د ملګرو ملتونو دغې ادارې په خپل کلني رپورټ کې ویلي چې په افغانستان کې نباتي آفت د نشه‌یي توکو محصولات زیانمن کړي او دغه کار د دې لامل کېږي څو د نشه‌یي توکو کاروونکي مصنوعي توکي وکاروي. دغه اداره وایي چې له مصنوعي توکو کار اخیستل د انسانانو ژوند ته جدي ګواښ دی. نباتي آفت په افغانستان کې د نشه توکو محصولات زیانمن کړي او په نړیوالو بازارونو کې بیه لوړه شوې. له خشخاش څخه د ترلاسه شوي محصولاتو د بیه لوړوالی به د دې لامل شي څو په نشه توکو روږدي کسان مصنوعي توکو ته مخه کړي چې ډېر خطرناکه دي. په همدې حال کې د افغانستان د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت وایي چې په نړۍ کې د نشه توکو بیه دوه برابره شوې او دغه کار به د دې لامل شي څو افغان بزګران د نشه توکو کرلو ته مخه کړي. وخت کې مرض شروع میکنه او تولید پایان میاد، طبعا مافیا قیمت ها را بالا می برند و نگرانی سازمان ملل متحد و جامعه جهانی از بلند رفتن قیمت هاست و طبعا قیمت ها که بالا بره دیاقین و زارین به حساب تشویق میشن به کشت بیشتر و کشت زیادتر مواد مخدر در افغانستان. دیده پخوا که چی دنشه توکو پرانه در مبارزه وزارت پاروان کار که دیول از ذره کار از مکه که دنشه توکو کارشای کرونده دیو جاول خبره کردیم. خب بیا هم افغانستان در نره 5-2 ساله نشه توکی تولیدویم. په قرقه کې د تیرې اونۍ له خونړۍ پېښې وروسته دمګړۍ دغه میله ځای کې څه تیریږي. قرقه چې د اونۍ په وروستیو کې د کورنیو د راټولېدو تر ټولو یو له لویې سیمې ګڼل کېږي، اوس هم د پخوا پرتله پکې ګڼه ګوڼه شته او که څنګه داسې چې یوه اونۍ وړاندې په همدې ورځ د قرقې میله ځای د طالب ډلو د برید اښکار شو چې پکې نږدې 60 تنه مړه او 10 نور ټپیان شول. په اړه یې سپړاو په ریپورټ کې وګورئ. ویل کېږي د هرې جمعې په ورځ به چې کوم خلک قرقې ته راتلل، نن یې یو په درېیمه برخه دلته راغلی. خو په یقین سره یوازې هغه کسان په قرغې کې د بدلون د راتلو احساس کوي چې تل به د تفریح لپاره دلته راتلل. هغه بدلون چې یوازې د یوې اونۍ په ترڅ کې رامنځته شوی او دغه پلورونکي شاهدان دي. در روزه جمعه بسیار بیروبار میشه، مردم زیادتر به اینا به تفریحگاه و به سیل هنوز کم کم آمدن. مردم بسیار هیجان انگیز شده تر میترسند. اوس مجبوره ای چې کورونه کې اینو نشاله سول کی. تیرونه د ورځې په همدې شېبو کې په همدې ځای کې د سپکو او درنو وسلو غږونه اورېدل کېدل. د تېرې پنجشنبې په ورځ د سپوږمۍ په هوټل کې یو لړ مراسم ترسره شول څو د دغې پېښې د قربانیانو یادونه وشي چې په دغه هوټل کې د طالبانو لخوا وژل شوي وو. مردم ما مخصوصا جوانان برای تفریح سالم به قرقه خواهند آمد و ما نخواهیم گذاشت تا این عمل باعث ایجاد ترس و وحشت در میان مردم ما گردد. امروز تمام جوانایی که شما میبینید بچه آمدنی که نفرت و ارزجار خود در مقابل طالبانشان بتن، با وجود تمام تلاشایش اینا ناکام خواهند بود. پیروزی از مردم افغانستان است، پیروزی از ترقی و انکشاف مردم افغانستان است و طالبان مثل همیشه روسیه و بدبخت خواهند بود.
خو وخت هر چیرې د تریدو په حال کې ده. په قرغې کې ټول دا سنگیری چې د غذا به ډېر ژر خپله لومړنۍ بڼه غوره کړي او دغه تشه به بېرته ډکه شي. په افغانستان کې مدني کړنې هیڅکله اغېزمنه نه دي پروتې. ځینې کارپوهان وایي د مدني ټولنو تر نامه لاندې ډېری بنسټونه شتون لري خو په سیاسي او ځانګړو کړنو بوخت دي. دوی ډېروي که چېرې په افغانستان کې ریښتینې مدني خوځښت وایي حکومت کې به هم تر ډېره سمون راغلی وای. داسې چې د اطلاعات او کلتور وزارت او د مدني ټولنو ځینې غړي هم د ورته نیوکو پخلی کوي. ډله ایز والی د حکومت له سیاستونو څخه ملاتړ د پیسو ترلاسه کولو هڅې او د مدني ټولنې خلاف فعالیتونه هغه موارد دي چې د مدني ټولنې ادارې یې په ترلاسه کولو تورن دي. د چارې یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې په افغانستان کې په سمه توګه مدني هڅې نشته. د دغو شنونکو په باور که چیرې په دې برخه کې په سمه توګه هڅې شوې وای نو د افغانستان خلک به په بېلابېلو ادارو کې د ښو اصلاحاتو شاهد وو. اوس وختو کې چې موږ یې وینو دغه کمې ډلې چې یوه ورځ د افزیسونو سره ولاړې بله ورځ د حکومت سره په څنګ کې ولاړې حکومت یې هم در دغه معاملګري تیر شي. د چارو د شنونکو په باور د مدني ټولنو ډېری فعالیتونه د اصلاحاتو برخه کې د حکومت له کړنو څخه د څارنې او فشار راوړلو په موخه ترسره کیږي. جامع مدني وظیفې شي هست که انعکاس خواسته ها و آرزوهای مردم یه هست که باید خواسته ها و انعکاس ها را به صورت داوطلبانه بی‌غرضانه و بی‌طرفانه انعکاس بده و حکومت هایی که در پروسه دموکراتیک انتخاب میشه بالا از اینا فشار بیاره تا در هر عمل و هر حرکت و هر پلان و برنامه خود این خواسته های مردم را در نظر بگیرند. د اطلاعات و فرهنگ وزارت په داسال کې چې په افغانستان کې د مدني ټولنې ونډه اغېزمنه بولي خو ټینګار کوي چې اوس هم په هېواد کې د مدني ټولنو د فعالیتونو برخه کې نیمګړتیاوې شته. یکی از کارهای جامعه مدنی مبارزه با سنت های ناپسند و عادت و رواج ناپسند در میان مردم است که کار در واقع سخت‌تر می‌سازد. پس لازم است که این نهادها قوی‌تر و گسترده‌تر و از چهره‌های در واقع مسلکی‌تر و با تجربه و با اندوخته علمی بیشتر ازش استفاده شود. د شنونکو په باور دمګړې د مدني ټولنو دوه ډلې د یو بل پر ضد فعالیت کوي. هغه څه چې د مدني ټولنې ځینې غړي هم پخلی کوي. یک روز د دستورخان و د هوټل کې فلان رهبر سیاسي حرف میزنه نشستن، یک روز در هوټل و دسترخوان رهبر سیاسی دیگر نشستن. در واقع این در تضاد مطلق با جامعه مدنی است. جامعه مدنی دقیقا یک الترناتیو، یک خط سرخ است که بین جامعه، ولوس، فرد، اشخاص و کسانی که در قدرت هستن، در زمام هستن کشیده شده. مدنی نهادونه باید اپوزیسیونی، اگه هم سالم اپوزیسیونی ته یا نازک تار دی اپوزیسیون سره جلاکی هغه درته چې مدنی نهادونه قدرت ته رسیدو مثلا مطرح کوي، بلکې واز د نظام د اصلاح لپاره فعالیت کوي. اگر گاه دیدگاه های جامعه مدنی نو همخوانی پیدا میکنه با دیدگاه های مثلا یک اپوزیسیون سیاسی، این به معنای از این نیست که نهادهای مدنی در واقع اپوزیسیون سیاسی هستند. د اقتصاد وزارت په داسال کې چې په افغانستان کې د مدني ټولنو د کرش میر په اړه معلومات نه لري، خو وایي چې تیر کال په ترڅ کې لسګونه ادارې چې اغېزمن فعالیت نه درلود تړلې دي. در سعی تلاش نظارت وزارت محترم اقتصاد ۱۸۱ هنجوی منحل شده که از جمله ۸۴۲ هنجوی خارجی هست و ۱۸۹ هنجوی داخلی هست. افغانستان تل اداري فساد او ښه حکومت کولو برخه کې له پراخو نیوکو سره مخ دی. هغه موارد چې د افغانستان حکومت او حتی ولسمشر احمد کرزي لخوا هم پخلی شوی. په همدې حال کې د چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د څارونکو ادارو په تېره بیا مدني ټولنو لخوا د کره څارنې نشتوالی د دې لامل شوی څو حکومتي مسؤلین د خپلې خوښې کار وکړي او له هیچ چا او مدني خوځښتونو څخه هم ویره ونه لري. کس همچنین تورخم بندر څخه د افغانستان د پوهنې وزارت په درسي کتابونو د بار پینځو ګاډولانو نوتو څو ورځې تیریږي خو د پوهنې وزارت چارواکي کابل ته له رسېدو بې خبري ښیي. بل خو پاکستاني چارواکي وایي د افغانستان د پوهنې وزارت د درسي کتابونو ګاډو ته یې له تورخم بندر څخه د تیرېدو اجازه ورکړې، خو د ننګرهار ګمرک چارواکي یوازې د پینځو ګاډو له رسېدو پخلی کوي. داسې ویل کېږي چې د افغانستان د پوهنې وزارت په درسي کتابونو بار لسګونه ګاډي له پولې هاخوا تم شوي او پاکستان حکومت یې د افغانستان خاورې ننوت و دست حال که چه پا افغانستان که لکونیس کال در خبره میشه تیری که واسم در افغانستان در پوانده کتابون بار لسگونه موتر لپول ها خواد پاکستان حکومت لخواد راول شوی ویلکی ایچ پا در موتر که در خوانده لچلورنی میلیون توکا زیاد کتابون شده. بل پلاو پا دست حال که چه در نگره و لایت سمیز چار وکو تیرونه لطورخم زخاری خوانده و در کتابون بار پینجو موتر در رسیدو خبره کرده و خود پوانه وزاره به پدیار بی خبری که قرار بود که
تمام کتاب ها را اجازه بده، تابال تمام شخونا بده، اجازه داده در حدود یک پنج کانتینر در این روزا آمده. با پروسس گمرکی شدتای کردیم، با سوی کابل روان کردیم. مسئولین گمرک کراچی یا دوباره به افغانستان از طریق وزارت تجارت اطمینان داده که کتاب ها جریان پیدا کرده، کتاب هایی که در بندر است، اما بالفعل تال به افغانستان نرسیده. البته این معلومات تازه شما باشه که من در این بابت معلومات ندارم، یعنی معلومات نهایی گمرکی به ما نرسیده رسمن. دا به داسال کده چه پاکستان دا بحرانه چه روزارت پا دی ورسه که دی کراچه لبندر تخه دا افغانستان دی لسول دی کتابون بار موتور دو خزیدو خبره کده. دی پاکستان حکومت دی کراچه لبندر تخه دا افغانستان دی پوهنه دی برخی کتابون بار کانتینرون دی حرکت امر کده. دغه څرګندونه په داسال کې دي چې د پاکستان حکومت نږدې شپږ میاشتې مخکې د افغانستان او پاکستان د پولو په اوږدو کې د ناټو د هوایي بریدو پایله کې د څلورشو پاکستاني سرتیرو په غبرګون کې د کراچۍ بندر کې د میلیونونو ډالرو په ارزښت د سوداګرو او ناټو تدارکاتي توکي بند کړل، چې د پوهنې وزارت په وینا په دغو توکو کې اووه اویا کانتینرونه چې په کې له څلور نیم میلیون څخه زیات کتابونه بار دي هم شته. عربی رسنیو ویلی د سعودي عربستان پادشاه ملک عبدالله نن په اته اتیا کلنۍ له د نړۍ سترګې پټې کړې. رپورټونه ښیي چې ملک عبدالله په خپله خوبخونه کې مړ شوی دی. د سعودي عربستان د دربار چارواکي په ورته پیښو کې چوپتیا او امنیتي ځواکونه تیار سعی غوره کوي. تر دمه د سعودي عربستان هیڅ دولتي بنسټ د ملک عبدالله د مړینې پخلی نه دی کړی. د افغانستان د ښځو پر وړاندې له تاوتریخوالي د مخنیوي د قانون نه پلي کېدو د بشري حقونو څار ډلې اندېښنه راپارولې. د څار ډلې یوه څېړونکې وایي د ورته کرغځېدنه به په افغانستان کې د تاوتریخوالي کچه تر دې هم لوړه کړي. نوموړي ټینګار کوي چې حکومت د پر سترې محکمې لوی څارنوالۍ او د کورنیو چارو وزارت د قانون پلي کولو په موخه زور واچوي. د تیرو څو ورځو په ترڅ کې د افغانستان بېلابېلې برخې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی شاهدې وې. په نوي مورد کې د کونړ په ولایت کې یوه ځوانه نجلۍ د ناپېژاندو وسلوالو لخوا ووژل شوه. سیمه ییزو چارواکو ویلي چې ناپېژاندو وسلوالو کسانو وروسته له هغې چې ونه شو کړی دغه نجلۍ له ځان سره یوسي هغه یې ووژله. په همدې حال کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی زیاتوالی د بشري حقونو د څار ډلو ادارو د اندېښنې لامل شوی. د دغو ادارو چارواکو د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالی زیاتوالی په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي قانون نه پلي کېدل بولي. اړینه ده څو ولسمشر احمد کرزی د کورنیو چارو پر وزیر د سره محکمې او لوی څارنوالۍ پر مشرانو فشار راوړي څو په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي قانون عملي کړي. له دې پرته باید ووایم که چیرې وضعیت په همدې توګه دوام وکړي د افغان مېرمنو پر وړاندې به د ناوړه تاوتریخوالي شاهد اوسو. افغانستان یوه دودیزه ټولنه ده چې پکې مېرمنې له یو لړ محدودیتونو سره مخ دي. د بشري حقونو د څار ډلې مسؤولین دغه وضعیت ته په پام سره وایي، سره له دې چې څو ځلې هغه مېرمنې چې له تاوتریخوالي څخه تښتېدلې مجازات شوي، خو د دغې څېړونکې مېرمنې باور د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي لږو عاملینو ته سزا ورکړل شوې. لاسنه ښکته او جبري ودونه جنایت دی. باید ووایم چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د عاملینو د لږ کسانو د نیولو شاهد یو، یعنی د دغه تاوتریخوالي عاملین آزاد دي او جزا ورته نه ده ورکړل شوې. او په ځینو مواردو کې موږ د داسې پېښو شاهد یو چې له مېرمنو سره تاوتریخوالی کېږي او له تاوتریخوالي څخه د تېښتې له امله مجازات شوي. نو له دې امله په افغانستان کې د ښځو وضعیت د اندېښنې وړ دی. د بشری حقونو د څار ډلې ادارې په تاسو کې د افغان مېرمنو د وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړې او له حکومت څخه یې غوښتي څو د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي د قانون د عملي کولو په برخه کې جدي کړنې ترسره کړي، چې په دې وروستیو کې د افغانستان د عدلیې وزارت د امن کورونه د فحشاد مرکزونه په توګه یاد کړي او له دغو کورونو څخه یې د ښځو چارو وزارت د جدي څارنې غوښتنه کړې. د شمېرنو له مخې په افغانستان کې دولس د امن کورونه شته چې په دغو کورونو کې ډېری هغه مېرمنې اوسېږي چې له ډول ډول تاوتریخوالي سره مخ شوي وي. د سوریه ولسمشر بشار الاسد وایي د سوریه د کړکې شوري په مخه د نورو هیوادونو لاسوهنې ورته د منلو نه دي او یوازې د سوریه ولس د خپلې ستونزې هوارې کړي. ورته مهال د ملګرو ملتونو لوی منشي بان کی مون بیا د سوریه په اړه د اړیکو ډلې له غونډې د روان کړکې شپاورې کې هیله څرګنده کړې. د سوریه ولسمشر بشار الاسد له ویرانی تلویزیونی شبکې سره د مرکې په ترڅ کې ویلي هغه پروګرامونه چې نور هیوادونه د سوریه د کړکېچ د حل په مخه وړاندې کوي د منلو وړ نه دي. نوموړی ټینګار کړی چې د سوریه خلک په خپله کولی شي چې خپلې ستونزې حل کړي. بما اننا فرقنا موږ د کورنۍ شخړو حل ته اړتیا لرو. کورنۍ نه خېټه د ځوانانو ترمنځ د مخالفت درمزه کې دوه لامل کیږي. دا کورنۍ موضوع ده او په نور پورې اړه نه لري. نوموړي دغه راز ویلي چې د ترکیې خلک او دولت د سوریې په اړه بېلابېل لیدلوري لري.
او د ترکیه دولت کړنی په خلکو پورې اړه نه لري. په دې وروستیو کې د ترکیه او سوریه ترمنځ اړیکې د سوریه له خوا د یوې ترکیې جټ جنګیال او ته کې د راغورځېدو له امله ترینګلې شوې. په همدې وخت کې د ملګرو ملتونو عمومي منشي هیله څرګنده کړې چې د سوریه په اړه د تماس د ډلې ودونو د شنبې ورځې غونډه به د هغې هېواد د شخړې د حل په برخه کې مهمه وي. زه هیله من یم چې وکړی شم د کوفی انان د سولې طرحې په برخه کې لاسته راوړنه ولرم. د تماس د ډلې غونډه چې ښایي سبا د سویس په پلازمېنې جنیوا کې جوړه شي پکې به په سوریه کې د انتخابي دولت د جوړېدو په اړه بحث وشي. له دې وړاندې روسیې په دغه غونډه کې د ایران د برخې اخیستنې غوښتنه کړې وه، خو دغه وړاندیز د غونډې د برابرونکو لخوا رد شو. له تورخم بندر څخه د درنو بار وړونکو ګاډو تېرېدو د کابل جلال آباد لویه لار ویجاړه کړې. د تورخم د ګمرکو مشر د دغو څرګندونو په پخلي له ټولګټو وزارت څخه د بار وړونکو ګاډو د څارنې غوښتنه کوي. داسې چې د ټولګټو وزارت بیا د درنو ګاډو له تېرېدو د مخنیوي په موخه په تورخم بندر کې د خنډونو جوړولو له طرحې خبر ورکوي او ډېروي چې له مخې به یې نور افغانستان ته د درنو بار وړونکو ګاډو د ننوتو اجازه ورنه کړل شي. د ټولګټو وزارت د ډیر وزن لرونکو موټرو د ګرځېدو د مخنیوي په موخه په 21 برخو کې ګرځنده تلې جوړې کړې دي. خو د دې سربېره افغانستان ته د ګاونډیو هیوادونو له بندرونو څخه د زیات وزن لرونکو موټرو راتلل د لوی لارو د ویجاړېدو مهم لامل بلل کېږي. څرنګه چې د تورخم د ګمرک مشر د کابل تورخم د لوی لارې د ویجاړېدو یو لامل پر دغې لارې باندې د دا ډول موټرو ګرځېدل بولي. ما خو مسؤلی داریم، مسئول خدا با وزن و با عدد بگیریم. هی که وزن زیاد میاره و موتر زیاد بار میکنه این مسئولیت پیدام است. در مرزها ترازو داره، موتر وزن کنه، اگر وزن زیاد باشه تخلیه کنه. په همدې حال کې د ټولګټو وزارت وایي چې د هیواد پر لویو لارو باندې د زیات وزن لرونکو موټرو د ګرځېدو د مخنیوي لپاره یوه طرحه چمتو کړې ده او تایید په موخه د وزیرانو شورا اقتصادي کمیسیون ته استولې ده. د دغه وزارت د مرستیال په وینا د دا ډول موټرو د ګرځېدو د مخنیوي لپاره ټاکل شوی چې د هیواد په بندرونو کې نوي ورونه هم جوړ شي. مجردی که موتورا از سرحد پاکستان به داخل خاک افغانستان میشه و نمود قسمت چک شده و در صورتی که توناژ از بلند باشه ما وره یک دروازه بعدی نصب میکنیم که از اونجا بهش عبور داده نمیشه و فقط اتومات پس به اصطلاح در صورت بازگشت خواهد کرد به داخل خاک پاکستان تا که توناژ خود اصلاح نکنه از مسیر یعنی دروازه داخل افغانستان نشه. د ټولګټو وزارت د هر اکسل بارولونکو موټر لپاره 12 ټن وزن ټاکلی دی. خو د دغه وزارت چارواکي وایي چې یو شمیر موټر د معیاري وزن خلاف له 15 تر 10 ټن زیات باروي. هغه مور چې خصوصي برخې لامل په اداري فساد کې د دغه وزارت د کارکونکو خکلتیا بولي. د سرګندونی په داسې حال کې دی چې ټولګټو وزارت په خوانی وزیر ویلي و چې هغه موټر چلوونکو چې په موټر کې د معیار خلاف بار ولري لوی چارواکي ته به معرفي شي. لطاسو درنو لیدونکو او خپلو ټولو همغاړو په مننه د نن ورځې نړۍ 15 په همدې ځای پای ته رسېږي. بریالي اوسئ.